محترم ورونو په تیره کې موږ د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فضایل بیانول او زموږ بحث تر هغه ځای رسیدلی وو چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ډیرو فضائل څخه یو فضیلت دادی چې د ټولو صحابه کرامو د جملې څخه دی هغه یوازنی انسان دی چې د هجرت په سفر کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری وو. الله جل جلاله فرمایي: اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. دا چې الله جل جلاله فرمایي ان الله معنا، یعنی ته مخه پکېږه، الله زموږ سره دی. دا هم د الله جل جلاله له طرفه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د پاره یو صفت دی، ځکه چې الله جل جلاله داسې ونه فرمایل ان الله معي، بشک چې الله زما سره دی، چې یوازې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ځینې مقصد سي، بلکې معنا وویل سو چې د الله جل جلاله ملګرتیا، کومک او تائید د دواړو سره دی. یعنی د الله جل جلاله نصرت زما او ستا سره دی یا ابا بکر. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د فضیلتو څخه یو فضیلت دادی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لور حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په نکاح کړه. د نکاح په وخت کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د عمر په 9 کال کې و او پس له 3 کال څخه یې واده کړ چې هغه وخت عمر 11 کال و او دغه واده پس له هجرت څخه و. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ټول غزاو ته حاضر شوی دی، هیڅ کله د یوې غزا څخه نه دی پاتې شوی او په ډیرو غزاو او سریو کې د مسلمانانو د بیرغ وړونکي یا اخیستونکي هم دی رضی الله تعالی عنہ. حتی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په آخري غزا کې چې د تبوک غزا و د مسلمانانو بیرغ د رضی الله تعالی عنہ څخه و. یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل مبارکو اصحاب کرام سره ناست وو او وی فرمایل د جنتیانو څخه هر یو ته د جنت له دروازو څخه د یوې دروازې له طرفه ورناري کیږي چې راسه یا را داخل سه. یعنی که څوک د المنځ کوونکو څخه وو د المنځل دروازې څخه ورناري کیږي، که څوک د روژانیونکو څخه وو د روژاتانو له دروازې څخه چې ریان ورته ویل کیږي ورناري کیږي، که څوک د مجاهدینو څخه وو د جهاد له دروازې څخه ورناري کیږي، که څوک د خیرات کوونکو او صدقه ورکوونکو څخه وو د صدقې له دروازې څخه ورناري کیږي. همدارنګه ټوله اته دروازې وهغه خپل نفر ته ژغ ورکوي چې راسه یا را داخل سه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پوښتنه وکړه، ویل یا رسول الله، آیا داسې یو څوک به هم وي چې د دغه ټولو دروازو له طرفه څخه دي ورناري کړل سي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تبسم وکړي او ویل هو یا ابا بکر، او زما دا امید دی چې ته به د هغو کسانو څخه یې چې د ټولو دروازو له طرفه ورناري کیږي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا عادت و چې کله کله به د اصحاب کرامو ایمانی درجه ځان ته معلومول، یا په بل عبارت د دوی د ایمان پر ثبات او د عبادت سره پر شوق به خپل اطمینان حاصلاوه. نو یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحاب کرامو سره د سحر منځ ادا کړی. پس له منځ څخه دوی ته وکتل او پوښتنه ځینې وکړه، په تاسو کې چا نن روژه نیولې ده؟ خلق ټول چپ و. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وویل یا رسول الله، ما د شپې څخه د روژې نیت نه دی کړی، نو ځکه اوس مې روژه نه ده. یعنی که څه هم شی مې نه دی خوړلی خو روژه مې نه ده، ولی نیت مې نه دی کړی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وویل ما برای د شپې د روژې نیت کړی دی، نو اوس مې روژه ده.
رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا پوښتنه وکړه، نن څوک د مریض پوښتنې ته ورغلی دی؟ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل، موږ له کوره مسجد ته راغلو او تر اوسه د مسجد نه یو وتلي، نو د مریض پوښتنه به مو څنګه یا چیرې کړې وي؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل، یا رسول الله، زه د کوره و مسجد ته راووتم، خو پرون خبر سوی وم چې زما ورور عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه مریض دی. دغه اوس چې مسجد ته راتلم د کور پر طرف ورغلم، ځکه زه پوهېدم چې هغه د سهار د لمانځه دپاره ویښ دی. نو اول مې د ده پوښتنه وکړه او بیا مسجد ته راغلم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا پوښتنه وکړه، نن چا صدقه ورکړې ده یا نن چا و مسکین ته خواړه ورکړي دي؟ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل، یا رسول الله، موږ اوس د سهار لمونځ ادا کړ او د خپلو ځایو څخه نه یو ښورېدلي، نو چیرې به مو مسکین لیدلی وي چې صدقه ورکړو؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل، زه چې مسجد ته را داخل سوم، یو مسکین مې ولیدی چې سوال یې کاوه او زما د زوی عبدالرحمن په لاس کې د اوربشینې ډوډۍ یوه ټوټه وه. هغه ډوډۍ مې د عبدالرحمن د لاسه واخیستل او هغه مسکین ته مې ورکړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، یا ابا بکر، و تا ته په جنت سره زیری درکوم. دا داسې خویونه دي چې په یو چا کې سره یو ځای سي، هغه ته په جنت سره زیری ورکول کیږي. او بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل، داسې د خیر کار نسته چې ابو بکر دی هغه کار تر نورو د مخه نه وي کړی. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وایي، ما په مسجد کې لمونځ کاوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په داسې حال کې مسجد ته راغلی چې ابو بکر صدیق او عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما ورسره ملګري وو او ما تر مانځه وروسته دعا کول. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، غواړه هر څه چې غواړې درکول کیږي. او بیا یې زما د قرآن مجید د ویلو په باره کې وفرمایل، که څوک خوښ لري چې قرآن تر او تازه ووایي، نو دې د ابن ام عبد په قرائت سره وایي. دغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خبري یا قولونه په خپل عبد الله ابن مسعود نه واورېدل. نو عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وایي، زه پس لمانځه او دعا کولو خپل کور ته ولاړم، خو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دغه زیری او ښه خبر راوړلو دپاره زما کور ته راغلی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ستا د قرآن مجید د تلاوت او دعا کولو په باره کې دغسې وفرمایل. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دغه زیری او خبر راوړلو دپاره زما کور ته راغلی، خو ویلې ده چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه زما د کوره څخه وروتی او تر ده د مخه یې دغه زیری ما ته راوړی و. نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل، ته هر خیر ته د مخه ورتلونکی یې یا ابا بکر. ورون، د تبوک د غزا په وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیدل چې ډېر داسې خلک شته چې غزا ته د تللو نیت او اراده لري، مګر د هغو سره د تللو دپاره مال او بوده نشته. نو یې په مسجد نبوي کې مسلمانان سره راټول کړه او د هغو څخه یې وغوښتل چې د دغو غریبو خلقو سره مرسته وکړي، صدقه او د تبرع مال ورته راټول کړي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم د مسجد څخه ووتی چې یو شی راوړي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هم ولاړ سو غواړي چې یو شی راوړي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وایي، دغه د مال او صدقې غوښتنه په داسې وخت کې وه چې زما سره مال موجود و او دا اول وار دی چې زه د مال خاوند وم او مال لرم. نو دا زما دپاره یوه موقع وه چې ممکن تر ابو بکر رضی الله تعالی عنه د مخه سم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وایي، نو مې د ځانه سره وویل، نن به تر ابو بکر د مخه کېږم. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د هغه مال څخه چې د ده سره موجود و نیم مال راوړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل، یا عمر، خپلې کورنۍ ته دې شی پرېښاوه؟
حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وویل هو هغه ته می خپل نیم مال پریښاوه او نیم می تا ته راوړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خوشاله سو د خیر او برکت دعا یې ورته وکړه. پس له لږه وخته ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغلی او خپل ټول مال هر څه چې درلودل هغه راوړل او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته کښېښود. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل یا ابا بکر خپل کورنۍ ته دې شی پریښاوه؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وویل هغه ته می الله او رسول الله پریښول. سبحان الله، دا د صدیق صدق او اخلاص ایمان او یقین وو چې رزق د الله جل جلاله له طرفه څخه دی او واقعي توکل یې هم پر هغه الله نه پر مال. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خیر او برکت دعا ورته وکړه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ولیدل په دغه وخت کې چې د دانیت او اراده هم کړې و چې تر ابو بکر رضی الله تعالی عنہ به د مخه کېږم بیا هم نسو د مخه. نو یې وویل یا ابا بکر والله هیڅ وخت تر تا نسم د مخه کېدلی. دا هغه د خیر په کارو کې تنافس، مسابقه، رقابت او مقابله ده. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. آیا نن ورځ هم داسې څوک شته چې خپل ټول مال دی د الله جل جلاله په لار کې مصرف کړي؟ خو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دغه کار 3 واره کړی دی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپل ټول مال 3 واره د الله جل جلاله په لار کې ورکړی دی. یو وار د اسلام په شروع کې د ضعیف مسلمانانو د رانیولو او آزادولو په وخت کې، دوهم وار د هجرت په وخت کې، دریم وار د تبوک د غزا په ورځ د غریب مسلمانانو د مجهزه کولو د پاره. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تقوا، د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا عادت وو کبه چا خواړه یا د خوړلو شی ورته راوړي د هغه شی په باره کې به پوښتنه کول چې دغه خواړه یا د هغو قیمت دی په کومه لار پیدا کړی دی. یو ورځ د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خادم خواړه ورته راوړه، مګر په دغه ورځ بیل دې څخه چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د خوړو د مستر یا د پیدا کولو د لارې پوښتنه وکړي، د هغو خوړو څخه لږ یا یو ګوله وخوړل. خادم یې ورته وویل نن دې د خوړو د مستر پوښتنه ونه کړه؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وویل ښه اوس راته ووایه دغه خواړه دې د کومه راوړل؟ خادم وویل د مخه تر اسلام د یو چا د پاره د کوډو او جادو کار کړی وو، خو د هغه مزدوري یا شکرانه یې نن راکړه او دغه خواړه د هغې مزدوري څخه دي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وویل ته غواړې چې ما هلاکه؟ او بیا یې د خپل نفس څخه د هغې ګولې یا لقمې د راایستلو کوشش کاوه. یو چا ورته وویل د دغه خوړو د راایستلو طریقه دا ده چې ډېرې اوبه وچښې او بیا یې قی کې. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم ډېرې اوبه وچښلې او ګوته یې په ستوني کې واچول چې هغه خواړه قی کې. خلق ورته وویل الله دې در باندې ورحمېږي یا ابا بکر، دا یوه ګوله وه په دونه تکلیف نه ارزي. د رضی الله تعالی عنہ وویل والله که دغه ګوله زما د روح په وتلو سره راوځي لا به هم راوباسم. دا یې نه وه خوښه چې یوه ګوله حرام خواړه یې نسته ولاړ سي. په مدینه منوره کې یوه سپین سرې عاجزه بېکسه او په سترګو ړنده ښځه وه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ به په هفته کې یو وار ورتلی او د هغې ښځې کور به یې ورجارو کاوه او پاکاوه. د هغې د ضرورت شیان لکه اوبه، بوټي او داسې نور به یې ورپوره کول. خو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هم د دغه ضعیفه او بېکسه ښځې په حال خبر شو. نو ده دا اراده وکړه چې د دغه ښځې خدمت پر غاړه واخلي. خو هر وخت چې به هلته ورغلی وبه یې لیدل چې د ښځې کور پاک او جارو سوی دی، انبار یې غورځول سوي دي، د ښځې ټول خدمت سوی دی. د ښځې څخه به یې پوښتنه وکړل چې ستا کار او خدمت څوک درکوي؟ ښځې به ویل یو سړی راځي خو زه یې نه پیژنم او ځان هم نه راښیم.
نو یو ورځ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورته پټ شو چې دغه نفر څوک دی چې دلته راځي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وايي وملیده چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغلی، د کور دروازه وټکول، د شذ کور پاکي کچره یا انبار د باندې وغورځول او بیا نو دی ولاړ. اوس نو تاسو وایئ چې په موږ او تاسو کې داسې څوک شته چې د خپل مور او پلار د داسې خدمت وکړي لکه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې د یوې ضعیفه او بیگانه شذ خدمت کاوه. حال دا چې مور او پلار تر هر چا حقدار د دې ور او لایق دي چې خدمت یې وسی. د صدیق سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم محبت. عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه چې څوک ډیر در باندې ګران دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل عائشه. پوښتنه کوونکی وویل په نارینه‌و کې څوک؟ ویل پلار یې. امام ترمذی د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ورځ و ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وویل یا ابا بکر ته می په غار کې ملګری وې او هم به می پر حوض کوثر ملګری یې. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری د ابو درداء رضی الله تعالی عنہ څخه روایتوي وایي زه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ناست وم چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغلی. پس له سلامه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل زما او د عمر په منځ کې بحث او نقاش و، خو زما تر خوله یو داسې خبره ورته راووتل چې ما باید هغه خبره نه وای کړې او بیا زه پر هغه خپل خبره پښیمانه وم چې ولې مې داسې وویل او د دې څخه مې بخښنه وغوښته، خو دا عفو نه راته کول ترڅو زه دغه دی تا ته راغلم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درې واره ورته وویل الله جل جلاله دې عفو درته وکي یا ابا بکر. خو هلته بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پر هغه خپل عمل پښیمانه شوی و چې ما ولې عفو ورته ونکړه. نو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کور ته پسې ورغلی. هغه په کور کې نو او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې حضرت عمر ولیدي د قهر څخه مبارک مخ سر واوښتي تر داسې اندازې چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه ډیر قهر ولیدي نو پر زنګنو کښېنستی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پر عمر رضی الله تعالی عنہ لطف او مهرباني غوښتل او دوه واره وویل والله یا رسول الله زه ظالم وم، زه ملامت وم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته وویل ویحک یا عمر ستا او د ابو بکر یې سره څه؟ او بیا یې دوه واره وفرمایل الله جل جلاله زه و تاسې ته راولېږلم او تاسې ویل کذبت، خو ابو بکر وویل صدقت او زما کومک په خپل ځان په خپل کورنۍ او په خپل مال سره وکړي. آیا تاسو ماته د غزما ملګری را پېژدئ؟ نو تر دغه ورځې وروسته بیا هیڅ کله ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د مسلمانانو له طرفه نه دی آزار کړی شوی. یو ورځ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په منځ کې کورنۍ اختلاف پیښ شو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل زما او ستا په منځ کې باید بل څوک فیصله وکړي. غواړي چې د فیصلې لپاره ابو عبیده ته رجوع وکړو؟ حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وویل ابو عبیده خو ښه سړی دی مګر که هغه راسي ستا پر طرف خبرې کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ستا و پلار ته رجوع وکړو؟ حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ویل هو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راوغشتي. هغه چې راغلی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل هغه چې پیښ شوی دی هغه ورته بیان کړ مګر رښتیا به وایي. د دغه خبرې په اوریدلو سره ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پر خپل لور راواچول وهي او دغه ورته وایي
آیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیل رښتیا بل څه وایي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی په منځ کې ودرېدی او ویل یا ابابکر موږ ته د وهلو دپاره نه وې راغوښتی، موږ سره پرېږده. پس له هغه څخه چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د کوره څخه ووتی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته وویل ودې لیده څنګه ستاسې دوو په منځ کې ودرېدم. پس له څه وخته بیا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغلی، ویلې ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها سره خاندي. نو یې ورته وویل ستاسې په دغه صلح او خوشحالي کې مې هم داسې در سره شریک کړي لکه څرنګه چې مو ستاسې په اختلاف کې در سره شریک کړم. په هغه حدیث شریف کې چې امام احمد رحمه الله یې د ربیعه الاسلمي رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، ربیعه وایي زما او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په منځ کې د خبرو اختلاف راغلی. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خبرو په جریان کې داسې خبره راته وکړه چې زما نسوه خوښه، او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر هغه خپل خبره پښیمانه شو چې ولې مې داسې ویل. نو یې راته وویل یا ربیعه ما ته هم دغه خبره وکړه چې هغه زما د خبرې قصاص او بدل سي. ما ورته ویل یا هیڅ کله به زه داسې خبره درته ونه کړم. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته ویل آیا دا ستا خوښه ده چې زه د الله جل جلاله په حضور کې د دغې خبرې د مسؤلیت سره ودرېږم؟ خو بیا هم ربیعه دغه د ده غوښتنه ونه منل. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا ورته ویل آیا ته په دې راضي یې چې زه د الله جل جلاله حضور ته د دغې خبرې سره ورسم؟ خو ربیعه بیا هم د هغه ډول خبرې کولو څخه انکار وکړي. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته ویل یا به دغه خبره راته کوي یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته شکایت کوم. ربیعه وایي ما ورته ویل زه دغه خبره نه درته کوم. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر طرف رهیسو او زه تر شا پسې سوم. په دغه وخت کې زما د قبیلې خلقو راته وویل الله دې پر ابوبکر ورحمیږي، ستا د لاسه به ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته څه او د څه شکایت وکړي. دی هغه څوک دی چې هغه څه درته وویل چې ته نه وې په راضي. ما ورته وویل تاسې خبر یاست چې دی څوک دی؟ دی ابوبکر صدیق دی، دی ثانی اثنین دی، دی د مسلمانانو سپینږیری دی. پام کوئ که یې اوس تر شا وکتل او تاسې ولیدلاست چې د ده پر ضد زما کومک او طرفداري کوئ په قهر کیږي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته به ورسي. هغه علیه الصلاة والسلام بیا د ده د قهر په سبب په قهر کیږي او الله جل جلاله بیا د دوی د قهر په سبب په قهر کیږي او ربیعه به هلاک سي. ربیعه وایي قوم راته وویل نو ته اوس موږ په څه سره امر کوې؟ یعنی موږ ستا دپاره څه کولی سو؟ ما ویل ورځئ تاسې ولاړ سئ. د ربیعه رضی الله تعالی عنه قوم دی پرېښاوه او رهي سو. ربیعه وایي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر طرف رهي دی او زه یوازې تر شا پسې. وایي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او واقعه یې هغسې ورته بیان کړه څرنګه چې پیښه سوې وه. ربیعه وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ما ته وکتل او ویل یا ربیعه ستا او د صدیق په منځ کې څه پیښه ده؟ ما ورته ویل هو یا رسول الله قصه دغسې وه، خو ده ما ته دغه جمله وویل چې هغه جمله زما ناخوښه وه او بیا یې راته وویل چې ما ته هم دغسې خبره وکړه چې دا به هغه زما د خبرې بدل او قصاص سي، خو ما هغه خبره نه ورته کول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هو هغه خبره مو ورته کوه مګر ورته ووایه الله دې عفو او بخښنه درته وکړي یا ابابکر. نو ما هم و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته دغه جمله وویل چې الله دې مغفرت درته وکړي یا ابابکر. بیا نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مخ واړاوه او ژړل. ورونو
د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه عادي او بسيط ژوند د عظمت مهم ټکی او مهم عنصر وو. د مخ تر دې چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلیفہ وټاکل سي، د رضی الله تعالی عنه دا عادت وو چې د هغه کلی د خلقو چې د هلته استوګنه کول عجیب او غریب خدمت به کاوه. هلته د په گاونډیانو یا همسایګانو کې ځینې سپینسري کونډیانې ښځې وې، هغه چې مړونه یې مړه سوي یا په فی سبیل الله جهاد کې شهیدان سوي وو. همدارنګه هلته ځینې یتیمان هلوکان یا ماشومان وو چې پلرونه یې نه درلودل. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به پر دغه کورنیو ګرځېدی، د چا به میږي او بزې ورلوشلې، د ځینو به ډوډۍ ورپخول او ځینو ته به اوبه راوړلې. کوم وخت چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلیفہ وټاکل سو، د رضی الله تعالی عنه تر غوږه د هغو سپینسرو ښځو له طرفه چې د رضی الله تعالی عنه یې خدمت کاوه د حسرت او ناامیدۍ اوازې ورورسېدلې چې هغه به ویل تر نن وروسته به موږ دغه صالح سړي د خدمت څخه محروم سو، یا په بل عبارت تر نن ورځې وروسته به دغه صالح سړی زموږ د خدمت لپاره وخت نکي پیدا. مګر ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د دوی د ګمانو څخه مخالف کار وکړ. هغه داس پس له هغه څخه چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلیفہ وټاکل سو، بیا یې هم یو ورځ د دغه کورو څخه د یو کور دروازه ور وټکول. یوې کوچنۍ نجلۍ د کور دروازې ته په تلوار ور وسغستل، دروازه یې لا نه خلاصه کړې چې نارې کړل مور دا زموږ د میږو لوشونکی دی. د نجلۍ مور چې د کور دروازې ته ورغله د خلیفته رسول الله ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره مخامخ شو. ښځې خپلې لور ته مخ ور واړاوه، په شرم او خجالت سره ورته وویل ویحکې ولې داسې نه وایې چې خلیفته رسول الله دی. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه کښته وکتل او د ځان سره په کښته आवाज یو څه وویل چې نه اورېدل کېده. شاید داسې ویلي وي انجیلی پرېږده، دې په داسې صفت سره یاد کړم چې الله جل جلاله ته هغه کار تر ټولو کارو خوښ دی. نو د میږو لوشونکی ورته مخه سو چې هغه وظیفه ادا کړي چې د الله جل جلاله د رضا دپاره پر خپل ځان لازمه کړې وه. هو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه تر خلافت د مخه او د خلافت په وختو کې د سپینسرانو د میږو لوشونکی وو او د یتیمانو د اوړو اخښونکی او د ډوډۍ پخونکی وو. تاسې دغه عادي او بسیط ژوند، دغه د رحمت او مهرباني ژوند ته وګورئ. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه که څه هم خلیفة رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وګرځېدی، خو بیا یې هم خپل ژوند د نورو د خدمت کولو دپاره، د گاونډیانو او همسایګانو د حقوقو د ادا کولو دپاره قرباني کړی و. تاسې ووایاست که فرضاً ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د دغو ښو خویو او شایسته اخلاقو سره نن ورځ دغه زموږ په اوسني عصر کې د یو دولت رئیس مقرره سوی وای، آیا دغه د خدمت کولو طریقې یا ساده او بسیط ژوند به تغییر کړی وای؟ هیڅ کله نه. هو دا صحیح ده چې میږي به یې نه لوشلی، د سپینسرو او عاجزو ښځو کورونه به یې نه ور جارو کولی، په خپل لاس به یې د یتیمانو ډوډۍ نه پخولی، مګر دغه خپل ښه خویونه به یې بې له دې څخه چې د غریبانو د خدمت څخه دې ځان وژغوري یا ځان وسپموي، د عصر سره موافق په نورو کارو کې به یې ښکاره کړي وای. د دغه نیکي کوونکي انسان بسیط او ساده ژوند، د رحمت او مهربانۍ څخه ډک ژوند، د هغو کارو څخه دی چې نور انسانان ورته عاجزه دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم دغه رحمت او مهربانۍ حق هغه وخت ورکړی دی چې د رضی الله تعالی عنه په باره کې فرمایلی دي ارحم امتی بامتی ابو بکر، یعنی زما په امت کې هغه څوک چې تر هر چا زما پر امت ډیر مهربانه دی هغه
ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دی. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه عبادت، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خپل ټول سلوک او خپل مشاعرو کې ربانی وو، واقعي ربانی، نه په نامه. د الله جل جلاله عبادت یې داسې کاوه لکه دی رضی الله تعالی عنه چې ویني. د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه تر وفات وروسته حضرت عمر فاروق د دو زوجه اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها ته ورغلی او پوښتنه ځینې وکړه چې ابو بکر صدیق چې به د خپل ځان سره یوازې سو د خپل رب عز وجل عبادت یې څنګه کاوه؟ هغه په جواب کې ورته وویل کله چې به د سهار وخت سو ولاړ بسو او داس به تازه کی او لمونځ به کاوه، په لمانځه کې به د قران مجید د ویلو سره ژړل، په سجده کې به ژړل، په دعا کې به ژړل، او د لمانځه او عبادت په وخت کې به ما په خپل کور کې داسې بوی حساوه لکه انچ کبابیږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وژړل او ویل ابن الخطاب لره به دغه حال چیري او کله حاصل سي؟ دغه حال او ابن الخطاب سره لري دي. د کباب سوي انې بوی د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه د عبادت په وخت کې ولاړیږي. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت د پاره علامه کوم وخت چې مکه مکرمه فتح شوه او بیا د حج وخت او موسم راغلی، په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه غوښته چې داسې حج ته ولاړ شي چې هلته د کفار هم موجود وي او داسې خلق د هلته موجود وي چې لس ګرځي او لس تواب کوي. نو یا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه امر کوي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر ځای دی د دغه کال د حج امیر دی رضی الله تعالی عنه وي. په دې کې داسې اشاره هم شته چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په غیاب کې به د مسلمانانو امیر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وي. نو د هجرت د نهم کال حج ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په مسلمانانو ادا کړ او بیا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مریض شو او د رحلت وخت نږدې وو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل مروا ابا بکر فليصلي بالناس، یعنی ابو بکر امر کوي چې خلق ته المنذ ورکي. او دا خبره په مسلمانانو کې معروفه او مشهوره و. کم څوک چې د خلقو د المنذو امامت کوي هغه د دوی امیر هم دی، چې دا بیا د ابو بکر الصدیق رضی الله تعالی عنه د خلافت د پاره بل علامه و. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لطرف را لېږل سوی نفر راغلی چې ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته وایي چې خلقو ته المنذ ورکه، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه نکی پیدا. نو یا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته وویل خلق ته المنذ ورکه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خلق ته المنذ ورکاوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه आवाज واورید. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مریض او په بستر کې پروت وو او وی فرمایل اين ابو بکر اين ابو بکر يأبى الله ذلك ورسوله والمؤمنون. درې واره دغه جمله تکرار کړه، یعنی ابو بکر چیرې دی، ابو بکر چیرې دی. دغه کار چې بیل ابو بکر څخه دی بل څوک د مسلمانانو امام وي، الله او رسول الله او مسلمانان یې منع کوي. دا چې بیل ابو بکر څخه بل څوک د خلقو د منځه امامت کوي، الله او رسول الله او مؤمنان یې نه خوښوي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه وینا څخه هم دا علامه او اشاره ښکاره کیږي چې الله او رسول الله او مؤمنان دا نه خوښوي چې بیل ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه دی بل څوک د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلیفہ وي. دا ټول هغه علامې دي چې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر خلافت دلالت کوي. په صحیح حدیث شریف کې راغلی دي چې یو مسلمان ښځه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تراغله او د خپل مسکنت او ضرورت په سبب یې د مرستي او کومک پر قسم سمال ځنی وغوښتي. څنګه چې په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مال نو موجود، نو یې ښځې ته وویل په راتلونکي کال کې راس. ښځې وویل
کمیته نکړې پیدا، یعنی که زه راغلم او ته نه وې موجود، چې د دغې خبرې څخه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفات مقصد و. رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل که زه نه وم موجود ابو بکر ته راسه، چې دا هم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پر خلافت او امارت بل علامه ده. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر رحلت وروسته چې مسلمانان په سقیفه بني ساعده کې د بحث او مشورې لپاره سره یو ځای شو او غوښته یې چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم خلیفہ او د مسلمانانو لپاره امیر وټاکي. هر چا مختلف فکر او رائے درلودل، خو دغه اختلاف حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په یو خبر سره پای ته ورساوه چې په لوړ اواز سره وویل آیا په تاسو کې داسې څوک شته چې په لمانځه کې د ابو بکر امام سي؟ تاسو ته معلومه ده چې د لمانځو امامت د امیر وظیفه و، نو که هر څوک د مسلمانانو امیر وي هغه باید د لمانځه امام هم وي. نو که بل څوک امیر او امام سي آیا هغه دا قبلوي او د دې لایق دی چې د ابو بکر امام دی هم وي؟ حال دا چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د دوی د پاره امام ګرځولې دي. د دغه پوښتنې په جواب کې انصارو وویل نعوذ بالله ان نتقدم ابا بکر، په الله سره پناه غواړو چې موږ به تر ابو بکر د مخه کیږو، ځکه په ټولو مسلمانانو کې داسې څوک نو موجود چې هغه د ځان د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د امامت وړ او لایق وبولي. او په اصحاب کرامو کې دا معلومه او مشهوره خبره و چې امیر به امام هم و. نو صحابه کرام په دې نه راضي چې د داسې چا امامت وکي چې هغه څوک دی رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دوی لپاره امام ګرځولې وي. کوم وخت چې ټول مسلمانانو د دغه پوښتنې په جواب کې دغه جمله نعوذ بالله ان نتقدم ابا بکر وویل، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وویل لاس دې راوغځوه یا ابا بکر چې بیعت در سره وکم. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم لاس ورغځاوه او مسلمانانو بیعت ورسره وکړي. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د خلافت لپاره د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ټاکل، لکه څنګه چې د سرور کائنات صلی الله علیه و وسلم ژوند په کتاب کې یا درته بیان شو. اول هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د رحلت د غم او مصیبت د بهوشي څخه پر هوش راغله، په ځان پوسوه او دا ور معلومه سو چې اوس د دوی پر غاړه د رسالت لوی او دروند مسؤلیت ورولوي، هغه انصار و. نو یې د بني ساعده په سقیفه کې د اجتماع او مشورې اعلان وکړ چې دغه سقیفه د انصارو د عمومي مجلسو ځای و. رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر اوسه په خپل کور کې دی، نه غسل ورکول سوی دی، نه کفن او نه شخ سوی دی. انصار سره راټول سو مشوره کوي چې موږ باید څه وکړو. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر رحلت وروسته حل څه دی؟ انصار دلته په سقیفه کې سره یو ځای دي، خو د انصارو څخه دوه نفره چې یو یې عوین ابن ساعده او بل یې معین ابن عدی و سقیفه پرېښول او مهاجرین ته ورهیسوه. دوی پر دې وبېرېدل چې یوازې انصار بې له حضور څخه د مهاجرینو کومه فیصله ونه کړي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته د مخه خبر ورسېدلی و چې انصار د مازیګر تر منځ وروسته د بني ساعده په سقیفه کې د مشورې لپاره سره یو ځای شوي دي. نو کوم څوک چې د مهاجرینو څخه د سره موجود و چې هغه ابو عبیده عامر ابن الجراح او عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما و هغه ته وویل راځي چې خپل ورونو انصارو ته ورسو. دغه درې نفر مهاجرین د سقیفه و طرف ته ورهیسو او د سقیفه له طرفه هغه دوه نفر انصار عوین او معین رضی الله تعالی عنهما د مهاجرین و طرف ته را رهیدي چې په لار کې سره یو ځای او مخامخ شو. نو د انصارو دغه دوه نفر د مهاجرینو د هغو درو نفرو مشرانو سره په لار کې یو ځای شو
او ورته ویل تاسې مهاجرین د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وزیران یاست و هغو کارو ته مګوري چې انصار یې کوي د کارو فیصله په تاسې پورې تعلق لري او کارونه تاسې فیصله کوي دغه دوه نفره انصار مهاجرین و هغه کار ته وربولي او تشویقوي چې واقعا هم هغه کار د مهاجرینو حق و که څه هم دغه خبرې د دوی د قوم د انصارو پر ضد وي خدا هغه د زړه صافوالی صدق او امانت او حق ته تسلیمېدل و ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دغه د دوی خبره نه ومنل او ویل یا زموږ د خپل ورونو انصارو سره یو ځای کیږو غواړو چې خبره مو یوه وي تفرقه او جلاوالي نه غواړو بیا هم د مهاجرینو دغه درې نفره مشران د انصارو د اجتماع ځای ته ورغله هلته سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنہ چې په دغه ورځ مریض هم ولاړ سو او په خبرو شروع وکړ د الله جل جلاله تر حمد او ثنا ورسته پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درود وای او بیا خپل قوم انصار ته وویل یا معشر الانصار تاسو په دین او اسلام راوړلو کې د مخه یاست او په اسلام کې داسې فضیلت لري چې د عربو بل قبیله نه لري رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درلس کاله په خپل قوم کې و اوسېدی چې هغه د رحمان و عبادت ترابلل او د بوتانو په پریښولو یې امر کول مګر د قوم څخه بیل لوجو نفرو بل چا ایمان نه راوړي او دغه لوجو نفرو د دې قدرت نه درلودي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه ازارونه منع کړي او نه د علیه الصلاة والسلام و دین ته عزت او لوړوالی ورکولای شوی او نه د خپل ځانو څخه دفاع کولای شوی ترڅو چې الله جل جلاله ستاسو د فضیلت اراده وکړه او تاسو ته عزت او کرامت راوستي او تاسو د اسلام په نعمت خاص کړاست محترم ورونو زموږ پاته بحث به د خلفاء الراشدین د سیرت پراتلونکو کې واوري ان شاء الله تعالى وما توفيقي الا بالله وهو السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين